د پولاډه کمجمد شیخ دې کې ګوتی وا واخیرو جی او زرد ده شیخ دې کې ګوتی وا زچ دواړه ورته کینو دریم کس شرته را نشي زچ دواړه ورته کینو دریم کس شرته را نشي دا زما اوستا عیسه ده شیخ دې کې ګوتی وا غټی غټی مړه واخله اخوا دې خواس له ګوري غټی غټی مړه واخله اخوا دې خواس له ګوري په خوراک کې مو فایده ده شیخ دې کې ګوتې وای نوم د تلو په خولوان اخلې په کورونو کې مو سګي نوم د تلو په خولوان اخلې په کورونو کې مو سګي دا پورا یو هفته ده شیخ دې کې ګوتې وای بوله بیا که څوک په ژوند کې بله داسې خادي وکړي بوله بیا که څوک په ژوند کې بله داسې خادي وکړي خدای را کړې دا موقه ده شیخ دې کې ګوتې وای که لږ سر دې ته نه لر که نو هر څه به پکې وینې کله سر دې ته نه لر کنو هر سبب کې وینې دا چې مخ کې دې ډونګه ده شیخ دې کې ګوتې وای په اخره کې که خیری په شاپور کې بوسو په اخره کې که خیری په شاپور کې بوسو زما شه تجربه ده شیخ دې کې ګوتې وای دغه کیل دغه پیرنی دغه کیلی دغه سیوان دی دغه کیل دغه پیرنی دغه کیلی دغه سیوان دی زبردست تماشه ده شیخ دې کې ګوتی وای که په خیټه باندې مړو شو سالګری به مو بیا کیږي که په خیټه باندې مړو شو سالګری به مو بیا کیږي ډیر لوی مرتبه ده شیخ دې کې ګوتی وای که دې خیټه شوه خرابه ده پلیجر ګولی بدل کړم که دې خیټه شوه خرابه ده پلیجر ګولی بدل کړم ما سره روغه پلته ده شیخ دې کې ګوتی وای ډیر